حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت دے فرمائی چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی چھ خلق اول دا مخلوقات ببارک کی سوال کی چھ دا چا پیدا کرے دا چا پیدا کرے جواب ہم دا چھ اللہ پیدا کرے اخر کی دا سوچ بیا رہی چھ اللہ چا پیدا کرے نعوذ باللہ نو تاسو بے فوراً دا خبر کوئی چھ اللہ یو دے اللہ بی نیاز دے نہ اللہ نہ نہ اللہ دا چانا پیدا دی او نہ اللہ نہ سوک پیدا دی او دا اونه دا اللہ سوک شریش دا اونه بیا چپ طرف تا دری کرتا رسی تف تف وکی لاری دا اگی کلا تف تف چپ طرف تا وکی او دا شیطان مردود نا پانا اللہ سر پانا وواری دی حدیث روایت ابو داود شریف کرده ری محترم مسلمانان ورونو دی حدیث که منگ دا خبر از دکلا چه دا وسوسون دا خلاصی طریقه سشیده نو دا شیطان دا وسوسون دا بچک دلو دا طریقه شو چ کله تا تا شیطان دا وسوسه دراشی چې دا ټول مخلوقات الله پیدا کړی نو الله نعوذ بالله چا پیدا کړی دا وسوسه رته راځي نو دی وخت ته طریقه دا شوا د شیطان د بس شیطان د وسوسونه د بس کېدو طریقه دا شوا چې ته فورا دا وایا چې الله یو دی الله بې نیاز دی چاله محتاج نه دی او نو الله له چانه پیدا دی او نه د الله نه څوک پیدا دی او دا درې خبرې وکړي یو به دا چ الله یو دی دویم دا چې الله بې نیازه دی او دریم دا چې الله نه نه څوک پیدا دی او نه الله د چا نه پیدا دی دا درې کارونه به وکړي او د هغې نه بعد به چپ طرف ته هغه لاړې سړی توکوي تف تف به وکړي او بیا به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به ووایي نو د الله سره د شیطان نه پناه وغواړه دغه طریقه شوه د وسوسو ختمېدو نو الله جل شانه دی موږ ته پی عمل لاکي چې شکر دا وسوسې راځي او دغه طریقې استعمال کړو. محترم مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.